چې کا بغاوت کوم غلدار می بولی که بغاوت کوم غلدار می بولی که بغاوت نه کوم نه می منی که عزت کوم غلام یا بیگم که عزت نه کوم نه می منی چې که زمانم لیکه جانان ور سره هم ولي کزار مانی هم ارمان ور سره هم ولي وا مخپل خوخه کوا د غواړي یقین وساته کدا د زړه په زندان ور سره هم ولي وا ډېر تک دې خپل وادي دي کې خیر دی وی دي که خو بیا د نه راتلو امکان ور سره هم ولي کا زموند ټول ګناونه دومره ډېر دي سیوا که باران واړي طوفان ور سره هم ولي وا او شعر دې پکې چې چې بنگلی غواړي نو پښتون یم بې غیرت نه یم چې بنگلی غواړي نو پیزوان ور سره هم ولي کا دې دې غوګونو له جونکې جوړوي به خیر دی خو زما ریخي ریخي ګریوان ور سره هم ولي کا هم ولي کا او د محبت په سر کچر تکې په دار خاطو خدای شته نوم د زمیر خان ور سره هم ډېر واه د بل د کور شو افسوزونه خو به خامخا کوي نازک بدن درانه کارونه خو به خامخا زما د ښه وخت ښه یارانو خو غربت راګیر کړم ما پسې وروسته اوازونه خو به خامخا زما د ښه وخت ښه یارانو خو غربت راګیر کړم ما پسې وروسته اوازونه خو به خامخا کوي دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي رب په دیوال پسې غوږونه خو به خامخا دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي رب په دیوال پسې غوږونه خو به خامخا کوي او شعر دی پکې چې یو مزیدار دی بلې ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي زمیره یار چې دې په سر راخېژولی دی نو په دواړه مخه ګزارونه خو به خامخا چې لور د مور نه زوی د پلار نه خرابېږي لور د مور نه زوی د پلار نه خرابېږي دا خبره حقیقت ته وکنه ده د کعبې نه تواب بند دی ملا جانه دغه نښه د قیامت ته او کنه ده ډېر ښه دی ډز یې رور وکړو او خور سورکې لاړه دا د رور په حمایت ته او کنه ده او کنه ته د خپل پلار نه د خپل حق غوښتنه نه کوي لور قابله د جنت ته او کنه ده او کنه ده ما مې خپل بچی لا هم نوم کې ښه دی دا نامه د محبت ته ډېر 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 ډېر